د لارو بر یو پانی در نور وختو او منوالو کمن شرع خلاص د توای څنګه چې خبري است مو په بیره بیلو مواردو کې د هیواد د وټلو چیرو او اشخاص سره ځانګړي مرکې درلودلې او دا زموږ په کندهار کې د کندهار ولی شاغلي ډاکټر صاحب ترې نیوي ساسره ځانګړي مرکه کړې ده په دې هیله چې په مینه تر وروستۍ پورې را سره تاسو پرې درنو دوستانو لکه څنګه چې خبري است یا په خپل د اصلي صحنې شاهدان یاست د کندهار انځور همیشه په رسنیو کې برعکس خپریږي نو د دې لپاره چې تاسو درانه د کندهار د اصلي انځور څخه خبر کړو د دې ولایت ولی صاحب په وینا به تر وروستۍ پورې را سره واورئ او د کندهار اوسنی انځور به د دوی په وینا کې وګورئ ښاغلی ولی صاحب دربار مې پاڼې کې مشاره خلاص وایو ولی صاحب محترم که په پیل کې دا ووایاست چې څومره وخت کېږي چې د کندهار ولایت کې د والي په دنده مرت شوې تشکر زه هم تر هر څه د مخه د لر وبر د ویبپاڼې ډېرو درنو او محترمو ویونکو ته لیدونکو ته خپل د مینې ډک توده سلامونه وړاندې کوم. د تصادف له مخې نن زما درې کاله په کندهار کې د کندهار د والي په حیث پوره شوه. زه د 2008 کال د ډسمبر د میاشتې په 21مه د منډیګاک مڼۍ کې د ارګانای محلي د اداري معین محترم صدیقي صاحب لخوا څخه کندهاریانو ته د کندهار د والي په صفت وروپېژندل شو. مننه والي صاحب محترم، ستاسو د راتګ سره کومې بریاوې لرئ او د څه ډول ستونزو سره لاس وګرېوالي؟ بریاوې خو دا به ښه پوښتنه د کندهاریانو دپاره وایي چې د هغو څخه تاسو دا پوښتنه کړې وایي چې دوی د درو کالو په جریان کې زما د ولایت په دوره کې کم شان دوی په خپل ژوند کې د یو تغیر په حیث سره بولي. خو زه بعضې عمومیات به یې چې زما علاقه مندي ورسره ډېره وه یا څه محسوس کېږي هغه به ستاسو سره شریک کړم. زه په هغه شپه چې کندهار ته راغلم هغه د 2008 کال د ډسمبر د میاشتې 20 ماښام و. تصادف تیاره یو څه ځنډېدله، د اریانا تیاره کندهار ښار ته چې زه راتلم د شپې نه نیمې 10 بجې وې، چې واقعا ډېره توره تاریکه وه د کندهار په ښار کې. د برق مشکلات نهایت زیات وو په هغه شپو کې. د برق په ساحه کې موږ پسله څه ته لاړ شو، کوشو څخه د بعضې خارجي دوستانو سره، د وزارت انرژي برق سره بالاخره مو وکولای شوای چې د کندهار پر کې د کجکي د برق چې هغه 14 میګاواټه برق د کجکي څخه کندهار ته راتلی په هغه نورمال حالت کې چې د کجکي د بند د اوبو سطحه څه لوړه وه، د هغه باندې سربېره مو 20 میګاواټه نور برق د کندهار په ښار کې، 10 میګاواټه د کندهار ښار په شرقي برخه کې چې هغه د شورندام ساحه ده، او 10 میګاواټه برق د کندهار د غربي برخه کې د سیلو په ساحه کې، یعنی باغ پل ته نږدې په دغه ساحه کې، 40 میګاواټه د شورندام د ساحې هغې د سنتي پارک لپاره، او پلس بعضې هغه کورونه چې اخوا ته ژوند کوي، او نور 10 میګاواټه په غربي حصه کې چې هغه هم ټوله د ریزیډنس شلیریا دپاره وه. تر هغه راوروسته معارف واقعا د کندهار ډېر په بد حالت کې وه. تقریبا د کندهار د 400 مکتبو څخه چې زه راغلم 300 مکتبه تړلي وو، 100 مکتبه تقریبا فعاله وه. خو نن 300 مکتبه فعاله دي، 100 نه لږ تقریبا تړلي دي، له غیر فعاله دي، چې په هغو کې په اول وختو کې د تړلو علت بې امني وه. اما نن د تړلو علت ډېره بې امني نه ده، خو بعضې ساحو کې هغه زیربنایي مسایل د مکاتبو دي چې تعمیر دی، مثلا د معلم کمبود دی او د کتاب کمبود دی، چې دا ساحې نه کې ډېرې د حکومت د دغه څخه ډېرې لیرې پاتې شوې دي، څومره دپاره ناامني هم پکې شته، نو انشاءالله هغه به هم په ډېر نږدې کې سره خلاص. پوهنتون د کندهار لکه زما اولاد داسې دی، ځکه په دې خاطر زه اولاد خطاب ورته کوم چې دا ما په 2 تنو شاګردانو د لې د کندهار د عینو مینې په د عینو لیسې په تعمیر کې دلته ولایت ته مخامخ شروع کړی وو په 1991 کال کې.
په یو پونځي چې هغه د زراعت پونځي و اوس شکر هغه کې تقریبا و پونځي سته تقریبا د دروزر نزيات شاګردان لري د سلو نزيات استادان لري چې استادان هم څه د لوړې سوې د پی ایچ ډی او د ماسټري د سوې په کې سته اوس نور هم خالص تللی دي چې هغه هم علي تحصیلات د تجربه به سره راوګرځي تعمیرونه په کې مرکزی لابراتوار د ساينس چې د افغانستان په سطح هیڅ پوهنتون داسې یو لابراتوار نه لري هغه هلته شته نور کتابخانه و کمپیوټري سیستم و ته د دنیا د پوهنتونو سره هغه اوس د کمپیوټر د لارې وصل دي نو څه فعالیتونه نور هم په کې جریان لري بل د مطبوعاتو په ساحه کې چې واقعا د کندهار مطبوعاتو ته هیڅ توجه نه وه شوې په زما تر نه مخکې اوس خوشبختانه د طلوع افغان اخبار چې تقریبا نوي کال عمر لري پر نویم کال باندې چې د اوس کال اوسني کال د شروع څخه دا په رنګه شکل سره چاپیږي صحافتو کیفیتو کمیتي تر پخوا ډېر اصلاح شوی دی سم شوی دی او په دې کې زموږ سره زموږ ډېر ځوان لیکوال ډېر ځوان فرهنګي شخصیت محترم پتیال صاحب نهایت کومک کوي په دې کې او ډېر ځوانان یې سره راټول کړي دي او هغه د کندهار په بغل کې د کندهار مجله هم سره مخته او د دې سره سربیره تقریبا موږ ډېر کتابونه زموږ د پخوانیو ادباو زموږ د پخوانیو شاعرانو زموږ د پخوانیو مورخینو لکه استاد رشاد لکه استاد حبیبي لکه استاد بنوا همداسې نور ځوانان لیکوالان او شاعران چې هغه هم په دې ډله کې شته مثلا معصوم وتک چې په کاناډا کې اوسېږي ولې د کندهار افتخار دی د افغانستان افتخار دی صدیق زهیر چې هغه هم د اوبو لګولو په بخش کې ډاکټري لري جاپان کې درس ویلی دی هغه هم بعضې کتابونه نشرات شته چې هغه هم موږ تر اوسه پورې یو څلوېښت کتابه د تېرو لسو میاشتو کې نشر کړي دي یو څلوېښت مختلف عنوانونه او دېرش اوس تر چاپ لاندې دي چې انشاءالله په دوې هفتې کې رارسېږي په هره میاشت کې موږ تر دې نه وروسته د پنځو نه تر لس عنوانو کتابونه چاپو د دې چاپ په نتیجه کې یا د دې چاپ په پروسه کې زموږ سره د دولت همکاري یعنی نهایت محدوده حتی هیڅ نه وه ول دا ټول زموږ د کندهار د ډېر روشن فکره تجارانو د ډېر کتاب دوست سرمایه دارانو تجارانو په کومک په مرسته سره دا چاپ شوي دي د تجارانو د علم د فرهنګ د دوستۍ یو بل ډېر ښه مثال هغه د په کابل کې امریکایي پوهنتون ته موږ د کندهار څخه دېرش تنه شاګردان چې د هغو مصارف نهایت زیات وه یعنې د هر شاګرد دپاره د کاله تقریبا پنځه زره ډالره چې موږ سره څه کومک هم وشو دغه پوهنتون دخوا څه تخفیف یې راکړي یعنې د هر شاګرد پر سر د کاله درې زره ډالره د دېرش شاګردانو دپاره د کاله نوي زره ډالره د څلورو کالو سره مصرف یې دی بیا هم زموږ کنداري تجارانو ده کومک وکړي او د دېرش تنه ځوانان یعنې دا تاسې هڅولی دي چې په دغه برخه کې دې کار وکړي زمینه موږ ته مسایده کړې ده د دغه سمې بل د زراعت په حصه کې چې د کندهار ډېر عمده بخش دی یعنې د کندهار زراعت د کندهار میوې د کندهار ګلان د کندهار ترکاریو سبزیجات واقعا نه یوازې په افغانستان کې ډېر شهرت لري بلکې په منطقه کې ډېر شهرت لري د هغو دپاره مو هم تر یو حده د بین ملي بازار ورته پیدا کړی دی چې تاسو ول د تیر دوبی مر شل ټنه خټکی د کدنی څخه د سپین بولدک د سیس څخه د دوبی ته واستول پنځه شپږ ټنه انځر مو د شاول کوټ د ته واستول دوبی ته مثلا تور زرم واستول دوبی ته او وستا د انار لس ټنه انار د چیل افته مو واستول دوبی ته انګور د غسی شکل سره نو هغه لار مو هم تخلاص کړی دی چې ان شاء الله پاینده کې به هم دا صاحب سي نور پراخه سي سړکان تاسو ویني په شار کې یعنی دا سړکان چې هغه بازارونو چې تاریخي ارزښت یې د کندهار د تاریخي ارزښت سابقه لري مثلا توپخانه بازار یا لنډۍ بازار چې ډېر هغه د شار هغه هویت او تاریخ جوړوي دا دغه په شمول
تقریبا تر سل کیلومتر نه زیات په ښار کې د سړکان په اصلي شکل سره قیر شوي دي. په خصوصي سکتور کې هم تاسو وینئ چې شخصي بانکونه دلته دا چې کندهار ته راغله په دا درې کلنه دوره کې چې تاسو نمایندګي وینئ د کابل بانک و میوند بانک و مثلا عزیزي بانک و یا باختر بانک و د دې ټولو نمایندګۍ دلته شته. او شخصي ایرلاینونه وینئ چې کندهار کې ادې رفت و آمد کې د پامیر ایرلاینو تر وخته پورې چې چلېدي هغه کندهار ته روزمره پروازونه درلوده. د کامیر ایرلاین دي چې اوس هم روزمره پرواز لري، اریانا پروازونه شته او نور هم بین المللي پروازونه دلته د خارجیانو دپاره د فلای دوبۍ و د هغو د خوا څخه هغه سره تنظیمېږي. او بل خبره د میدان حالت ډېر خراب و، اوس تاسو وینئ چې د میدان هغه وی آی پي اتاک فعاله شوی دي، هغه ښه مجهز دي. د عمومي مسافرینو دپاره هغه لوی حال چې و هغه فعاله شوی دي، د فرنیچر د لحاظه د کمپیوټر و د تلویزیونو د هغه څخه هغه د باندې پارکینګ سي او دننه کانتین و رستوران دا شان په کښې کې فعال شوي. د دالې بند ډېره عمده پروژه وه چې هغه هم اوس د دوم مرحله یې شروع کېږي. تاسو په والي صاحب محترمه د درې کلن پوره شوي دي هغه لاسته راوړنې چې په دغه برخه کې لري ګرګرد مو رڼا واچول، خو بیا هم کېدای شي د مرکې په جریان کې ورته اشاره وشي. کله چې تاسې په دنده ګمار کېدلاست کندهار رسنیو ته مو په خپله پر ملي تلویزیون باندې وویل چې زه د خلکو سره ژمنه وعده نه کوم، کېدای شي ما پخپله د کار په ساحه کې وویني. یو وخت اول به د برېښنا موضوع مطرح او د طالبانو د حکومت پر مهال کندهار تقریبا تر دوجېش زیات دوجېش میګاواټه زیاته برېښنا درلوده، خو دا مهال چې د برېښنا د ریاست سره موږ په تماس کې شوي دي وایي چې کندهار ته یوازې شپږ میګاواټه برېښنا راځي، په داسې حال کې چې نفوس ډېر شوی دي. او دغه برېښنا چې تاسو یادوئ چې شل میګاواټه کېږي لس د ښار په یوه سر کې لس په بل سر کې، دا که چیرې چیر نه وي ډېری وخت موږ پخپله د دې شاهدان یو چې چیر نه وي یوازې دا شپږ میګاواټه برېښنا به د ټوله کندهار دپاره څه وکړي. ولې اصلا اساسي کار نه کېږي؟ زیربنایي پروژې ولې دلته په کار نه لویږي؟ نړیوال چې دلته کار کوي هغوی ولې په دې اړه کې نه تشویق کېږي؟ ډېره ښه خبره ده. دغه شل میګاواټه چې ما درته وویل چې لس میګاواټه د ښار په شرقي برخه کې او لس میګاواټه د ښار په غربي برخه کې، دا تر دوو نورو کلو پورې د دې د ډیزلو یا د تیلو مشکل نشته، په دې خاطر چې د دې تیلو ډیزل د افغانستان د دولت د خوا څخه نور کول کېږي، بلکې خارجي کمپنۍ ده چې دوی د دې مسؤلیت په غاړه اخیستې دي. او د ښار کې چې دا اوس د برق وقفې راځي، دغه ساحې د دغو برق څخه هم استفاده کېږي. او شپږ میګاواټه د کجکي ده چې اوس شپږ میګاواټه دي، په دې خاطر شپږ میګاواټه دي چې اوس تاسو وینئ ژمی دي، د اوبو سطح د کجکي په بند کې لږ ده، کښته ده، ځکه نو تولید د برق یعنې معمولا په عادي شرایطو کې په دوبي کې پسرلي کې د کجکي د بند څخه دېرش میګاواټه برق تولیدیږي، چې په دېرش میګاواټه کې هلمند هم یو اساله ته ځي، یو اسه کندهار ته راځي، او یو اساله ته کجکي ته نږدې د مخالفینو په لاس کې ده، هغوی هم هلته د هغه څخه استفاده کوي. اما اوس چون تاسو واورېد څو ورځې مخکې چې د کجکي لار د لشکرګاه څخه تر کجکي پورې دا لار امنیت یې تامین شو، هلته اوس دولتي پوستې شته او زموږ سره خارجي دوستان ژمن دي چې هلته بل توربین چې دریم توربین دی هغه هم ورې رسېدلی دی، د هغه د نصب کار هم کېږي. امید دي چې د کال تر اخره پورې زموږ د روان شمسي کال تر اخره پورې دا توربین هم نصب شي، نو په هغه صورت کې به ظرفیت د کجکي و پنځه څلوېښت میګاواټو ته ورسېږي، چې طبعاً د کندهار او د هلمند د ولایت والي صاحب څونه باوري یاست په لس کاله کې دا کار ونهسو؟ دلته د نړۍ تر څلوېښت زیات هېوادونه بوخت دي، دلته مرستې کوي، دلته د هغوی ټوله واک ځواک دي، په داسې حال کې چې دوی پخپله وایي چې په دوه زره څوارلس کې موږ ځو، که چیرې دوی لاړ شي په دا دوه کاله یا درې کاله کې هم دغه زیربنایي پروژې د تحلیغې او د کجکي غې موږ ته ونه راغي، په لس کاله کې ونه راغولي، څونه باوري یاست په درې کاله کې دوی ورغی؟ خبره داسې ده چې دا لس کاله د افغانستان د هغو مشکلاتو دپاره چې یعنې مثلا تر دېرشو اضافه کلو د جنګ خرابوي په لس کاله کې، هغه افغانستان چې موږ لیدلی دی دېرش یا پنځه دېرش کاله د مخه، د هغه افغانستان جوړېدل په لس کاله کې واقعا مشکل کار دی. خو بیا هم په نسبي شکل که وګورو په تیرو لسو کلو کې هم نهایت زیات تغیرات راغلي دي. ممتاز موږ توقعات یو څه زیات دي، موږ اوس د دنیا سره داسې وتړل شولو د انټرنیټ د لارې، د تلیفون د لارې، د تلویزیونو د لارې، چې
ډیر ډیمانډینګ صورت انګلیسي په اصطلاح چې ډیر غوښتنې لرو اما خپل پخوانی حالت مو هیر سو چې لس کاله د مخه به د کندهار یو اوسیدونکي د یو عادي تلیفون دپاره چې د خپل زوی یا د خپل لور یا د خپل مور یا پلار سره په جرمني یا امریکا یا اروپا یا استرالیا کې خبرې وکړي، د یو تلیفون دپاره به پاکستان ته تللی وه، کوټې ته به تللی یو تلیفون به یې کوه. او نن تاسې وینئ چې د کندهار هر بزګر په هر کلي کې چې وګوري یو تلیفون شته او د هغه ځای څخه د دنیا سره تماس نیسي. مکتبونه په څه شکل وو، پوهنتون په څه شکل وو، اردو په څه شکل وو، پولیس په څه شکل وو. حتی زه داسې کیسې اورم چې د جاوید ماب حمید قاضي د راتګ سره په موقت اداره کې د هر چا سره دا تشویش و چې دا به یو ورځ وي چې زموږ پولیس به یونیفورم واغوندي یا زموږ عسکر به یونیفورم واغوندي. نن تاسې وینئ چې په لکو پولیسو عسکر د اکاډمۍ څخه فارغه شوي دي او په اردو کې دي او نظم تامینوي او دا د 2014 کال اطمینان دادی دغه اردو او دغه پولیس مشترک د خیر چې دوی به اوسي. او بل د 2014 کال خبره زه بیا هم همیشه وایم اوس هم وایم، دا یو تخمینی خبره ده که په 2014 کال کې زموږ شرایط آمدنی چې موږ پر خپلو پښو ولاړ یو په هغه صورت کې خارجان زه فکر نه کوم چې ولاړ سي، دوی به پر دې باندې تجي نظر وکړي. دا اوس یو ټارګیټ دي 300 دي تلاش د افغانستان د اسلامي جمهوریت دا دی چې پر 2014 په آخره کې پر خپلو پښو ولاړ یو، پر خپل اردو منتقي وي، پر خپل پولیسو منتقي وي، پر خپل اقتصاد منتقي وي. په هغه صورت کې خارجان ته ضرورت نشته او که ضرورت وي زه مطمئن یم دا تجي نظر به پر دې کار وي. ولې تغیرات راغلي دي په دې کې شک نشته. په لس کاله تیر لس کاله او آینده لس کاله باید سره مقایسه نکړو. دغه مشکلات چې په دا تیر لس کاله کې تیر شول دا مشکلات موږ په آینده لس کاله کې نه لرو. اوس اداره دا د جوړه ده، اوس سیستم دا د جوړ دی، مکتبونه فعال دي، فابریکې فعال دي، بزنس شو. والي صاحب محترم فابریکې که په اله چې کار ته کېږي ټوله تقریبا تر زیات چې کچې پورې مثلا زه که ټلیفون لرم برېښنا ولنه ونه لرم دې بل چیز چارج تر زیات چې کچې پورې موږ پر برېښنا باندې تکیه کوو چې موږ په کندهار کې تقریبا تر سل زیات فابریکې لرو. که چیرې برېښنا وای فابریکې به په کار دا خبره ده. اوس موږ وایو چې ولې زیر بنایي کار نه کېږي مثلا که سبا ورځ خارجان موږ ته وایي چې موږ تیر نه د سید شل جنراتور به هلته پراته شل به هلته پراته دی تل یوش کوچی د چیر دا سید پیسې نه موږ په چیش باندې دا سید خو زیر بنایي کار کیږي د کجې کیږي زیر بنایي کار د دریم توربان چې نسبیږي یا څلورم توربان چې نسبیږي یا پنځم نسبیږي دا په یو پلان کې دلای نه سي. دا یو وخت وړي او د لسو کالو تیرو لسو کالو دوره وه د آینده لسو کالو دوره ډېر د تیرو لسو کالو کار شاید په آینده دوو کالو کې وشي. یعنی تاسې د دې څخه وروسته چې څوک په دغه برخه کې کوم ډونران کوم څوک ته پیسې لګوي تاسې کېدای شي ورته ووایئ؟ موږ ورته ویلي دا اوس نن زموږ د پی ډي سي مجلس و په هغه کې دا خبرې مطرح شوې چې موږ بالا د کاریز پاکېدل زموږ په کار نه دي، د ولې پاکېدل زموږ په کار نه دي. دا کارونه چې خلک یې په خپله باید وکړي، موږ اساسي کارونه باید وکړو. اوس د دالې باندې یوه مرحله تکمیل شوې، دوه مرحله دا د سروې خلاصه ده. ان شاء الله په آینده دوه درو میاشتو کې به شروع شي. د دې ارتفاع لوړیږي، د تر اتو مترو پورې رسیږي. د اتو متر دا د اوبو ذخیره ته نهایت زیاتیږي. د بلې خوا څخه وینئ چې اوس موږ ډېر په ښار کې تاسې وینئ سولر انرژي یعنې څونې د حرارتي برېښنا دلته دسته د شپې ښار په دغه باندې روښانه دی، نور هم دا ډېریږي. بلې مننه کور مودان. یوې نړیوالې سروې له مخې افغانستان په نړیواله کچه په فساد ککړ دوهم هېواد بلل شوی. که داسې وي نو کوم وخت چې ښاغلی یوسف پښتون په کندهار کې ویلي وو، هغه ویلي وو چې په کندهار کې 80% دولتي مامورین په اداري فساد باندې ککړ دي. پاتې 40 تنه یې ښوونکي دي او د هغوی لاسرسی نه کېږي. اداري فساد اوس په کندهار کې ستاسې د راتګ سره سم څه ډول سره اداري فساد شته؟ په دې کې شک نشته. په هر اداره کې شته. د دنیا متمدن ترین ملک ویني بیا هم اداري فساد پکې کې دي. ولی اندازه فرق لري. زموږ په هیواد کې بیا هم ځکه ډیر دی، دا زموږ په ادارو کې ځکه اداري فساد زیات دی چې بیا هم تر دېرش نه اضافه کاله جنگ څخه خلک راوتلي. دا سیستم و حکومت و قانون و دا نهایت د وخت غوښتونکي شیان دي. یعنی اوس زه فکر کوم چې زه چې ورته ګورم د درې کالو په جنگ کې چې زه دلته یم د پخوا د غنرته معلومیږي کارونه چې زه وینم تبان نه کې په نورمال شکل سره کېږي. په بعضو ادارو کې څه مشکلات لرو، مثلا په څارنوالیو کې مشکلات لرو، په قضا کې مشکلات لرو، یا مثلا په پولیسو کې مشکلات لرو. دا د دې معنی نه لري چې هلته فساد نشته. فساد شته
ولی زموږ خلک الته کافی نه دي، موږ کافی پرسنل نه لرو په دغه ادارو کې. یعنې د دغه څخه په استفادې سره خلک کولی شي. زه فکر کوم چې یو علت به دغه وي، یو علت به دغه وي چې بیروبار ده. مثلا 5000 4000 دوسی الته دوه درې قاضیان یا دوه درې څارنوالان، دا یو زمینه ده چې مساعده کیږي دغه لپاره. اما کله چې د خیر موږ د اوس د خپلو تعلیمي موسساتو څخه قاضیان فارغ کړو، پولیس فارغ کړو، څارنوالان فارغ کړو، د مالیه مامورین فارغ کړو، د ګمرک مامورین فارغ کړو، زیات تعداد زیات سره یو څه خو نو دا نوی نسل هم په دې شیانو ته متوجه کیږي چې په شي حکومت اداري په برخه کې خو هغه چې پخپل نړیوال هم په وارو وارو دا وایي چې تاسو سره غونډې درلودې، مرکزي دولت هم پر دې ټینګار کوي. تاسو هم همیشه وایست چې موږ ښه حکومتداري هر ولسوالۍ ته وغځوو، نو چې په مرکز کې تاسو د بستونو کمی لرئ، دغه کمی لرئ، د مسؤلینو د ورکرو کمی لرئ، دي چې اوس پرسنل داسې شی نه دي چې موږ اوس یو چا ته اردر ورکړو چې ماته یو 50 نفره لیسانس راواستو، یو ماشین ته وایي چې دا را جوړ کړه، یا یو مملکت ته وایي چې دا را رانیسه، یا یو مثلا وزارت مالیې ته وایي چې تخصیص راکړه چې دا موږ رانیسو. تاسو ته معلومه ده چې د مسلکي نفرو تربیه کول هغه یو معینه مرحله ده چې باید تیر شي، سړی تر ووځي. ابتدایي مکتب دی، متوسطه ده، لیسه ده، پوهنتون دی، ماستری ده و ډاکټری ده. تاسو وینئ د افغانستان په د پرابلم د شروع څخه زه خپل هغه مهمترین تلفات چې زه تشویش پکې لرم هغه زموږ تحصیل یافته قشر. ډېر کسان زموږ ولاړل خارج ته، بعضې کسان بندیان شول، بعضې خصوصي سکتور ته ولاړل، بعضې مایوسه شول، بعضې ناامیده شول سره. او څه چې پاته وه هغه چې دا موسسات خارجي انجوګانې دا چې راغلي هغوی چې لوړ ماشین ورکول زموږ دولتي مامورین هلته استخدام شول. اوس تاسې وینئ ډېر د سویې خلک دي په یو انجیو کې اشپزي کوي په دې خاطر چې معاش یې زیات دی، موټرواني کوي، د شپې ګارډ وي یا چوکیدار وي. دا فقط اقتصادي مجبوریتونه دي چې خلک هلته ولاړه سه. نو ځکه زموږ قلت د خلکو لږ دي. اوس چې موږ نفر تربیه کوو، اول تاسو وګورئ په دا 10 کاله دوره کې د ثور د 10 څخه د 15 کال را په دې خوا نورمال مکتب نه و. یو میاشت به تړلی وي، یو میاشت به خلاص. په کابل کې به و، اما په ولایت کې په دې شکل سره نه و. دا کسان چې اوس زموږ د افغانستان نفوس تشکیلي، ټول هغه کسان چې د ثور پر 10 یا تر هغه وروسته زېږېدلي دي، اوس د 10 او 20 کالو دي، عملاً مکتب نه دي ویلي، بې سواده خلک دي. اما اوس چې موږ نوي ځوانان مکتبو ته شاملوو، لیسې ته ځو، حرفوي مکتبونو ته، دا یو وخت غواړي تر څو چې وړ کسان پیدا کېږي او اړوند پوسټو ته ځي. دا ستونزه به وي. طبعاً حکومت به کوشش کوي چې قانون حاکم شي، قضا سرعت ونیسي، څارنوالي درست اوسي. اما په بعضو مراحلو کې شاید در قدرت ته باندې وي. مننه ښاغلي وزیر صاحب محترم. پخواني ښاروال ښاغلي حمیدي په ځینو ناستو کې رسنۍ ته ویلي وو چې پر کندهار کې تر 60% زیاتې ځمکې د غاصبینو په واک کې دي، بیا هم 60% په لاس کې دي، 60% چې یوه ښه بېلګه یې په خپله په ارغنداب کې د ملا نقیب اخوند خان محمد هاجره چې چیرې جوړه شوې ده، هغه ځمکه شوې ده. هغه خو ولاړ یادې ووژل شو. ډېری خلک بېرته راغورځېدلي دي چې نوي غصب ته یې لاس اچولی دي. په دغه برخه کې تاسو یا د دې لپاره هم په دې کې شک نشته چې غصب د دولتي ځمکو شوی دي، نه یوازې په کندهار کې، په ټول افغانستان کې. تاسو به اوریدلي چې د جرتما جمهور رئیس حامد کرزي د خوا څخه یو کمیسیون ټاکل شوی دی. په هر ولایت کې کمیسیونونه شته. اوس هم یو بل کمیسیون د کابل څخه راغلی دی یا به راشي په دندن سبا کې د دغه مسایلو د تحقیق لپاره. په دې کې شک نشته دا کار شوی دی، ځکه دولتي غصب شوی دی. اما موږ ورپسې یو چې د غصب څخه خلاص کړو. تاسو به ښه مثالونه وینئ چې د ولایت شاته د مزلیانو د مارکیټ په نامه سره چې دا د وزارت دفاع ملکیت و، جبه خانه وه، دوی مارکیټ پکې جوړ کړی و، دا 10 کاله مارکیټ و. ساري دوې لیسې د چمشایم لیسا او د عینو لیسا په دې کې جوړه شوې ده. یا مثلا د رئیس سره د جنرال ګلالي قبضه شوې ځکه چې هغه قبضه کړې وه د وزارت دفاع ملکیت و، چې هغه سروالي ته ورکول شوی وه. اتیا جریب اوس د ګلوجان په نامه موږ سټېډیم پکې کې تر کار لاندې نیولې دي. دغسې تر میدانه پورې چې ځې نورې مځکې هم په دا لاره کې قبضه شوي دي. د هغو دپاره دا نن هم موږ په امنیتي مجلس کې پر دې باندې خبرې وکړې.
پایندار ته کې به موږ د املاکو کمیسیون راغواړو. د دې لپاره به پلان جوړو. خلقو جال کړی دی، خلقو تصویر کړی دی، خلقو قبضه کړی دی، جالی اسناد جوړ کړی دی. اوس د ریاستي برق ځکه چې تر مر لو شان خبر ده ځکه ده اما یو سړی یا درو خلقو د دولت ځکه ده ریاستي برق دی د کندهار درو کسانو پر یو قسمت باندې قوالی جوړ کړی دی. اوس یې چار دیوالی پکې شروع کړی دا معلومدار شان دي دا نیول کېږي. اوس کوتل مرچه تاسو ولیدله چې شهید سروال صاحب په وختو کې هغه هم دغه قبضهګرو قبضه کړي وي، هغه ټولې ونړول شول. یا دي اوس پلان لاندې دي توضیح کېږي او مستحقینو ته حکومتي تاسیسات په کښې کې جوړېږي، تفریحي ځایونه په کښې کې جوړېږي. نو کې وخت غواړي دا شان بل مننه. تاسې په ځینو مواردو کې چې کله د رسنیو سره مخ شوي یاست یا تاسې وایاست د دریم کال مې براسو تېر کال هم په دغه ورځو کې تاسې رسنیو ته خپل کلنی راپور وړاندې کړي، هغه کې مو دغه یو ټکي ته اشاره وکړه چې بیا هم زموږ په لاره کې خنډونه شته. اوس هغه خنډونه کوم حالت خنډونه شته؟ هغه خنډونه شته پر هغه څوک چې چارواکي پر هغه حال باندې شته. اقتصادي مشکلات شته، اجتماعي مشکلات شته. یعنی دغه زورواکي چې تاسې بولي د نوې پښتو کې پاور بروکران یا دغه توپک والا چې دي دا مشکل دی زموږ دپاره. دوی د دولت سره په یوه نامه نږدې دي او د مخالفینو سره په بل نامه دي. دغه ارتباط ډېر مهم دی زموږ دپاره. د دوی د وضع د نارامه کېدو علتونه د دوی سره شته چې هغه لکه هغه چې وایي اوبه خړې کوي مایان ونیسي دغه د دا خلک ګټه ستونزه. اوس هم لکه چې مخکې تاسې راتلاست څومره وخت څومره فیصد هغه وخت ډېره وه، هغه وخت ډېره وه. اوس دغه بعضې کارونه چې موږ وکړل لکه دغه د مزلیانو د مارکیټ خلاصېدل د قبضې څخه یا د ګلالي څخه د ځمکې اخیستل یا د کوتلې مرچې دا نو کې مورال د خلکو اوس ضعیفه کړی دی. او موږ د خارجانو سره هم په دې تماس کې یو چې خارجان دا خلک نه پېژني، هغوی قراردادونه ورکوي. د هغو قراردادو یو فیصدي دوی وه مخالفینو ته ورکوي. یا نو هغه دغه شته، هغه سره مو لاسو ګرېوان یو. وینو چې په کندهار کې زیات دولتي پوسټونه خالي او ډېری خلک بیا په ښه زړه دولتي دندې ته نه حاضرېږي. دلته اصلا ستونزه څه ده؟ د مخالفینو لخوا څخه ګواښل کېږي، معاشات لږ دي او که بله ستونزه؟ ټوله کېدلی شي. په دې کې شک نه شته چې د مخالفینو تهدید نشته. تهدید شته، تلیفوني تهدیدونه شته، بعضې تحریري تهدیدونه چې خط ورته نوشته کوي د کور پر دروازه او مشري او بعضې وختونه چې هغه هم د تحریري تهدیدونه اوس کم شوي دي نظر و تېر کال ته. تلیفوني تهدیدونه شته، تلیفونونه کېږي بعضې خلکو ته چې کار پرېږدي. ولې اصلي دغه زه فکر کوم چې د معاش کمښت دی. دلته موږ خارجي دفترونه یا خارجي مؤسسات چې لرو مثلا یو انجینیر ته دی عادي اقل $3000 ورکړي، اما موږ چې په دولتي چوکاټ کې معاش د انجینیر دپاره لرو تر $1000 اضافه نه دی چې $2000 کېږي. نو یو انجینیر به چې زه هم سم اونو چې $3000 پیدا کړي په $200 باندې چیرې کار کوي؟ په دې ښه مثال دا دی اوس په ولسوالۍ کې تر دوه کاله مخکې پورې په هره ولسوالۍ کې به فقط ولسوال قومندان به سره ناست و، بل معمول دوی نه درلود. یو خو امنیتي مسایل و، یو دغه د معاش کمښت و. اوس چې د امنیت شکر ښه دی مثلا په ارغنده او ډنډو ژړیو پنجوایو د اوساهو کې یعنې تر خکریزو نیشې پورې امنیت شکر ښه دی. مامورین هم اوس موږ معاشونه څه ته په تلاش وکړي دا د ډي ډي پي د پروګرام د لارې څخه مو معاش اوس د ولسوال معاش هلته تقریبا د $1000 نه زیات دی. د یو عادي مامور معاش د $1500 تر مابین دی. په خاطر دی اوس په ارغنداو کې تقریبا د شلو په شاوخوا کې مامورین شته، قاضي و، څارنوالو، مالیه مامورو، زراعت و، کلینیکو په ډنډ کې دغسې، په ژړۍ کې دغسې. نو که د معاش مسله حل شي زه فکر کوم چې ډېر خلک به کار ولې بیارغنیز کارونه اکثره تر اشخاصو پورې محدود وي؟ کله چې یو چارواکی له دندې څخه لیرې کېږي یا وژل کېږي لکه په خپل ښاروال حمیدي صاحب ووژل شو، ټول کارونه یې هغه چې په ښار کې په ټپه ولاړ دي. سولر سیستم و پر څو سړکونو باندې نوې خاضې لګېدلې، سړکونه پیاده لارې جوړېدلې، سړکونه جوړېدلې، د چروي سرونه پټېدل، نوې چروي جوړېدلې. د هغه د مړینې څخه تر وروسته پورې هېڅ بیارغنیز کار موږ نه وینو. نو ډېری ښاریان، ډېری کندهاریان دغه شي بېخي دغه کړي چې بیرولي دي. دا ولې په یو شخص پورې په شخص پورې خو دا اړه نه لري. که څه هم طبعاً تر یوې اندازې پورې په شخص پورې اړه لري. یو شخص ډېر پابند دی د خپل کار، د خپل وظایف، د خپل مسؤلیت. یو شخص نه دی،
یو ډیر جدي کار کی یو ډیر دسی په سړه سينه او په آرام سره کار کی د سرولي کارونه تبن سروال صاحب په استعداد د سروال صاحب په قوت د سروال صاحب په تصمیم چې څومره دی مصمم شهید سروال صاحب په دې کې شک نشته زه په ډېر افتخار سره ویلی سم چې کندهار دغسې سروال په خپل تاریخ کې نه درلودی او نه زه فکر کوم چې په آینده کې بیا هم ولري دی بیخي جلا سړی و دی بیخي یو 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 نعمت و چې خدای به کندهار ته ورکړی یو کاریګر سړی و چې کار یې کوه طبعاً وخت چې د کور مشر وخت چې د ادارې مشر په دغه شکل سره د منځه ځي پر کور باندې تاثیر کیږي پر هغه محیط باندې تاثیر کیږي پر هغه اداره باندې تاثیر کیږي خلکو مورال د کورنۍ کې مثلا که پلار خدای نخواسته په یو دغه شکل سره وژل کیږي پر اولاد تاثیر کوي پر ورونو تاثیر کوي پر ورګانو تاثیر کوي پر خسرو پر خواشو پر یو علت یې دغه دی تر هغو چې موږ بل نوی سروال پیدا کوه دا دستي د اسانه نه و زموږ لپاره چې د نن په شهادت سره په سبا موږ بل سروال تعین کړو دا ډېر مشکل کار و زموږ لپاره چې پس له ډېر وخت څخه مو دغه ځوان سروال پیدا کړي چې هغه هم د دې کور ودان چې دا مسؤلیت یې غاړه کښېښول یو خو بل خارجي کومکونه و د ده سره مثلا د کیش فار ورک پروګرام دی د نغدو پیسو په مقابل کې د سی ډي جي پروګرام یا مثلا د یو این هبیتات پروګرامونه و یا مثلا د رمپ اپ پروګرامونه دي دا خارجي پروګرامونه خو نو شروع لري او ختم لري وخت چې ختمیږي دا هغه د بیا تجدید لپاره یو پروسه په کار ده نو تصادفاً په داسې وخت ختمیږي چې دی وژل کیږي طبعاً وم ما خو ته چې علت یې د ده د منځه تګ او د نوي سروال را تګ دا یو فاصله ورسره چې راله سره وخت چې نوی سروال تعین شو دا هغه وخت را نږدې شو چې دا خارجي قراردادونه هم وخت پر ختمېدو باندې شو دا نن هم د پی ډي سي په مجلس کې نوی سروال صاحب دا موضوع یاده کړه چې د ده قراردادونه د سی ډي جي و د رمپاپ و د یون هبیتات سره د تجدید په حالت کې دي نو امید دی چې دا شان بیرته سره شروع شي د خیر د شاغل حمیدي صاحب تر مړینې وروسته هغه وخت د شهر په بیلابیلو بیلابیلو بازارونو کې نقلونه خټو ته اجازه نه ورکول کېده کله چې دی وژل کېږي سملاسي په هغو سیمو کې کارونه شروع کېږي ښه بېلګه یې په شکافر بازار کې یو مارکیټ خو د شیر شاروال سره په شپو کې هغه بند و اوس هغه خټې شروع شوي داسې په لسګونه د شهر په بیلابیلو برخو کې ولې تاسو دې ته پاملرنه نه ده کړې اوسنی شهر پاملرنه کړې ده د بعضې چې په خبر شوي یو هغه مو کنټرول کړي دي اوس دا د شور اندام پر لار باندې بعضې شیان و چې د سرندام څخه اخوا ته جوړېدلې هغه ورځې ما د دامان د ولسوالۍ و قومندان ته وویل چې د دې مخه ونیسي هغه درېدلي دي او داسې نور راپورونه چې هم رسېدلي د لیې په د اوله ناحیې کې بعضې شیان و یا مثلا د پی آر ټي په لار کې هغه ورځې زه تللم پی آر ټي ته نیش ته تللم د دوکانونه مې ولیدل جوړېدلې سروال ته مې تلیفون وکړي چې دا څوک جوړېږي دا څنګه جوړېږي ده راته وویل دې ته ما پرون ویلي دي چې مې جوړوي داسې زه چې دا خوا څخه راتلم د بیرته نړولي وه دا یعنې کرینو دا شان یې دغه کړی منتها دا سروال نوی دی ځوان دی د یو څه وخت غواړي په دې سه کې زموږ د خلکو همکاري ډېره مهمه ده سره چې زموږ سره همکاري وکړي سروال صاحب چې خبر راکړي چې دا ځای کې دا سړی یا قبضه وکړه یا بیا اجازې خټې کوي او خپل دولتي ادارو څخه زموږ هیله دا ده چې زموږ سره کومک وکړي که د چا په شاوخوا کې داسې یو کار کیږي نو موږ د سروال صاحب شپاړس پروژې را پاتې دي چې هغه د ده لکه یو وصیت چې دی موږ ته موږ به دا د خیره پر ځای کوو چې په هغه کې اساسي ترین عمده ترین د عمر جامه ده چې د دې لپاره هم موږ اوس د منابعو په تدارک کې یو انشاءالله چې دا کار به په شدت سره شروع شي اوس هم شروع دی د لویو لویو په سیمه کې لکه چې تاسې اشاره وکړو که د کوتلي مرچې سیمه چې په خپله شاروال صاحب هلته ځمکې ونړولې دغه سپینې څنګه واغستي هغه شربوټي خو هغه د دوی په نامه باندې ونه د هغه کار تر څو فیصده پورې مخته تللی دي خلک هلته هم منجش منجش چې ولایاتو چارواکو ځایونه ونه یا د هغه دپاره کمیټه تعین ده د هغه دپاره کار شروع دي سرسازي یا د ښاري پراختیا ریاست د هغه پلان جوړ کړی دی یو سلو نوي نمرې زما په خیال و توضیح ته آمده دي د مکتب یوه ساحه ده چې هغه ایرانیان غواړي چې کومک وکړي د تېره ورځ هم له د هفتې په سر کې د شنبې په ورځ د ایران کنسول سره مو دا خبره یاده شوه چې هغه ویل که موږ ته دا زموږ ساحه
راحت کشی سی چې موږ کار شروع کو نو یو څو نیو نمبر یې آماده دي داغه د پارم کمیشن موږ تیم کړی دی چې اشخاص چې توضیح کی په اوله مرحله کې هغه کسان چې د لې کول دلو دي کول نه دلې دی او ته موږ یو نمبر مزه کول کو د شاروالی په شرایط ورسته نو دولتي مامورین دي مایو بینج دي ټول ته دغه ستاسو کار روان تاسو د کندهار په هنتون یادونه وکړه تاسو د کندهار په هنتون موسسیاس له شمر غچې را سره ژوندې است د کندهار په هنتون د محل په زیات ستونزو کې راګیر دی صحیح اوبه نه لري دا چاپېریال څنګه چې ښایي د درس لپاره هغه ډول چاپېریال نه دي په خپله د لږې زده کوونکو د زیاتو مشکلاتو سره مخ چې هغوی اکثره وخت په ټاکنو کې په شخړه سره اوښتي د دې لپاره چې د ګواکې وړ ځای نه لري استادانو د مسلکي استادانو کمی دی په خپله د دې اداره کتابونو کمی دی د دې د ځای کمی دی په دغه برخه کې چې تاسو یې په خپله وایاست چې څوک یو ځای تاسیس کړي هغه یې د اولاد دغه ته ستاسو خاصه پاملرنه بعضې شیان دي چې هغه په موږ اړه لري یعنې چې کومک ورسره وکړو بعضې شیان دي چې هغه زموږ تر ادارې او تر قدرت ته باندې دي خپله د وزارت صلاحیتونه دي په دې کې واقعا زه پخوا مې هم د وزارت تحصیلات تعلیم نه ګیله کړې ده اوس یې هم ځینې کوم زما په دا درې کاله کې ما د وزارت تحصیلات عالي د خوا څخه غیر له یو د کانکور هیئت چې د امتحان دپاره راغلی دي بل څوک ما نه دی لیدلی دا مې په کابل کندهار پوهنتون ته راشي دا په څه حالت کې دي نه وزیر نه معین نه کوم بل څوک غیر د کانکور هیئت څخه نو مشکلات شته دلته خو اوس بدبختي دا ده چې پوهنتونونو جوړېدل د یو رقابت په شکل سره شو هر ولایت کې چې هر وکیل د شورا یا هر وکیل د سنا بالا ولر سي وزارت تحصیلات عالی ته چې زه بلانکی ولایت کې پوهنتون شته موږ هم باید بولرو دا اصلاً هغه پوهنتوني اصول نه دي پوهنتون یوازې څلور دیواله و څلور کوټې و د لابراتوار و دا شی نه دي پوهنتون استاد غواړي پوهنتون تحقیقاتي مرکزونه غواړي پوهنتون ریسرچونه غواړي پوهنتون کتابونه غواړي کتابخانه غواړي او د محصل لپاره چې دی فارغېږي د کار په باره کې باید چورت ول شي دی چې د پوهنتون فارغ شي به د څه وکړو اوس تاسو وینئ د افغانستان پوهنتونونه موجود دي اوس هم دا دی په هلمند کې یو تر کار لاندې دي په روزګان کې تر کار لاندې دي په زابل کې تر کار لاندې دي زموږ په نږدې کې اوس دې ته دونې محصلین موږ د کومه کوو یا د دې څخه چې فارغ شي په دې باندې څه کوو دا شان یعنی پوهنتونونه څه په عجله جوړ شوي دي په دې کې شکله سه هغه مخکني حالات یې ډېر څه وو چې مثلا د هر زون په سطح کابل پوهنتون و مثلا و شرقي خواته د ننګرهار پوهنتون و شمال خواته د مزار پوهنتون و غرب ته د هرات پوهنتون و جنوب ته د کندهار پوهنتون دا پنځه پوهنتونه چې ښه تقویه شوي وای د دغه نورو مصارف پر هغوی باندې لګېدلي وای د استاد و د کتاب و د تعمیرو د دې دا به په ښه کیفیت سره جوړ شوي وای اما متاسفانه اوس دا څه سیاسي شکل اخلي دغه چندان هغه کیفیت په کښ په پام کې نه نیول کېږي سیاسي شکل ولې اخلي اصلا مرکز نه نه دا رقابتونه چې اوس ولایت یو د بل سره رقابت دی وکیلان چې پلانکي وکیل په خپل ولایت کې پوهنتون جوړ کړي نو زیول نه سم جوړوي په خپل پوهنتون هغه نو وزارت ته چې ورشي فشار دی یو قوم د بلې خوا هغوی هم هغه واړه واړه کارونه چې تقریبا په تاسو پورې اړه لري مثلا په مرسته چې اړه لري په موږ پر چاره لري د سکالرشپو موضوع موږ ته آماده کړې ده اوس د دالې د بند پروژه و چې کاناډایانو شروع کړې وه د دوه کاله مخکې د هغو په پروژه کې هیڅ تحصیلي موضوعات نه وو اما ما د انجینری فاکولټي درې تنه استادان د ماسترۍ په سویه چې ولاړل په تایلند کې اوس درس وایي دا ما په دوی باندې قبول کړل په دې پروژه کې ځای شو مرکز ساينس لابراتوار چې تاسو مخکې مده توج د افغانستان په سطح هیڅ پوهنتون دا مرکزی ساينسي لابراتوار نه لري دا هم کاناډایي دوستانو دلته په خپل وخت کې د راته جوړ کی کمپیوټرونه د کمپیوټرو لابراتوارونه چې په هر پوهنځي کې اوس خپل کمپیوټر لاب لري چې غیر دنیا سره په تماس کې دی ویب سایټ او تیلو جنریټر او دا شانې ګرځم مصارف یې په مشکوري اړه لري او د مسجدونو د سکالرشپو په پیسې کې وزارت تحصیلات عالی د نورو ولایاتو په مقایسه کندهار ته هومره بورسونه نه جوړ کړي او تاسو ول د تیر کال ما 50 تنه شاګردان و هند ته ولېږل د هند کنسولګری دا یو شخصي تحفه ما ته راکړه
تاسول د چما امتحان په خپل واغستې سوالونه په خپل جوړ کړل نمرې په خپل ورکړلې د جمعې پورز بدلې په ولایت کې راوستل 265 تنه وو د وغو څخه 50 سټاپ شاګردان انتخاب کړل. یعنی تاسو د واستر بری د کارت تر دغه ځای پورې چې موږ بودی جای اجازه راکړه ته د باز ملي سوداګرو څخه مو کومک کوشتې د باز ورځو د تجلیل د پاره د باز امتحانو د مراسمو د پاره هغه د څه ویل کیږي چې یو بل پوهنځی هم په دې وروستیو کې تاسیس جوړیږي. ډېری بیا وایي چې د جې پر ځای چې هغه لګښت پر نیم پوهنځي وسي ښه وایي چې د هغه فعال او کیفیت شي. مقصد مو پوهنځی ده که نوی پوهنتون دی؟ نوی پوهنځی ده نوی ده چی شي؟ ژورنالیزم دی دی او دا خو صحیح خبره ده. دا هر پوهنتون یو تشکیل لري ا جکل جار لسوار سپندل سپانزي پکشي کیږي نو اوس چې دا هم ورته منځر کړي د تبند جې پوینټون زره زموږ څخه پښتنه نه ده کړي هم دا چې دی پاینده کې تاسو سي د اوس لپاره باید د استاد او د شاګرد د ځای غمه باید وخري ځای نهایت تنگ دي کندار پوینټون کې او غنه هم ځکه چې موږ دې ته پاینو مینه کې ور کړي ده د دې لپاره هم وزارت تحصیلات چالي هیڅ علاقه مند نه شي په دغه ځای کې نوي تعمیرونه جوړېدای شي. علاقه مند نه شي موږ ټینګار پر کوو نو موږ ټینګار فائدہ نه کینو. دې ته مکتوب دی ور استه وي ټلیفون دی ورته کوي چې بي به نور سره یاد وي اما دې نن سبا نن سبا نن سبا دا خبره تر اوسه نشه پاتې. کندهار پوهنتون چې پروت دی چې مدد څخه بیا د ویلې تر غاړې تقریبا دوا یو نیم داس کیلومتر لار تقریبا په هدي روټ کې راځي د خامر په پانی شاروال کوشش دا و چې د دې لارې څخه غاسي بین دی لري کې دا لار په خط بیا هم په مخ کې خندونه و دا خندونه و چې دې حالت دا سي زور واکې ستا چې بیا هم ستا په وړاندې خندو کې زیات دي ولې په کوم تون دا لار نس جوړې ده دا لار جوړیږي دا په پلان کې ده زموږ په سړکانو کې چې د لې شهید سروار صاحب تثبیت کړی و د خپل همکارانو په کومک هغه د هغو د وغو سړکانو څخه دي چې باید جوړ شي منته اوس موږ دا کار د فایده امیه د ریاست له لارې څخه کوو په دې خاطر چې موږ تر ځانه تمامېږي نو اوس هم د هغه پلان کې شامل دي انشاءالله په ډېر نږدې کې به دا کار زورواکان ستانه ته موږ زورواکانو پروا نه لرو هغو ته مو ویلي دي هغوی دې ته حاضر دي چې هغه ځای چې سړک پورې ځي هغه د اوس سستي لپاره یې لکې یوازې موضوع پنډ ته ماته ده په مرکز کې د سولې علي شورا جوړه شوه چې په دغه مخه په ولایتونو کې کمیټې جوړې شوې تاسو په خپل ستاسو په مشرۍ باندې دلته د کمیټې مشر وټاکل شو برسیالي وټاکل شو د دارل مشر مشر وټاکل شو ډېری خلک په خپل د دغه کمیټو د لاسته راوړنو څخه ناخوښه دي کومې لاسته راوړنې چې دی لري دی وایي چې دا خسي رسنوي ته ځان داسې ښودل چې ګواکې هغه چې د دولت مخالفین تسلیم شو اصلا ولې خلک د دغه څخه ناراض اصلا هر پروسه و هر پدیده چې نوې شروع کیږي طبعا په هغه شکل چې هغه کتابي شکل دی په هغه شکل چې هغه اصلا اصول مقررات جوابي طبعا نه خصوصا زموږ په شرایط کې چې د سواد ساتم ډېر ټیټ ده د جنگ څخه راوتلې یو دا قومي نفاق او قومي تقسیمات ډېر په کې کې سوي دي نو په خاطر سره ایو زبر د خلکو عادت چې د انتقاد برخه زموږ خوراک قوي ده نو چې هر چا څخه د انتقادو غوښتنه وکړي چې بسته کتاب انتقادونه به په یو ورځ کې درته درکړي همه چې د یوې حل لارې پوښتنه ځینې وکړي بیا به نو هېڅ چپ به درته ناست وي نو انتقاد ښه خبره ده انتقاد چې د اصلاح لپاره یې خو خورا ښه خبره ده اما څوک په دا شرایطو کې چې مسؤلیت نه لري بې مسؤلیته خبرې کوي دا کپر وسپرې خبره باندې یو افغانی چا مصرفوله اوس موبایل ټلیفونونه وګوره هیڅوک اضافه خبره نه پکښې کوي بس مطلب وایي اخلاص چې پیسې مصرف کړي نو په دې کې شک نشته چې د سولې په شورا کې د تنقید زیات دی په شورا کې هم شته زنه چې په شورا کې نقص نشته یعنی زموږ عمومي غداست اوس په لوی جرګه کې تاسو ولیدل په لوی مشورتي جرګه کې چې یو میاش مخکې دایره سوله په هغه کې یو د درخواستو څخه د خلکو یو د غشتونو څخه د جرګوالو دا و چې د سولې د شورا په ترکیب کې تغیر راشي په دې خاطر کې چې بعضي کسان هلته داسې و چې هغه موجودیت شورا یا سوله تخریبوي نو ځکه خلکو ته منلو وړ نه و ثابت شخصیتونه نه و یا مثلا مطلوب شخصیتونه نه و نو زموږ د کندهار په شورا کې هم مشکلات شته په دې کې شک نشته مشکلات
ولی سب څه مدد مرخه می د حج او اوقاف د رئیس سره خبرې درلوده مرخه می درلوده هغه هغه څوک دي چې ګواکې د دولت په مخالفینو کې تسلیم شوی دي هغه یو ټیک ته اشاره وکړه چې موږ مالي امکانات نه د مالي امکاناتو په برخه کې تاسې څه کړي مثلا په کریز کې په پنجوی کې افتانې تسلیمېږي لږ تر لږه خو د هغه د سر ضمانت د هغه د یو څه مودې لپاره د هغه د کور غم خوړل د هغه ته څه پیسې ورکول په دغه برخه کې تاسې ټینګار پر مرکز څه دي یا تاسې پخپله څه ورته لرئ اصلا د سولې څخه مقصد یعنی زما د نظره څخه چې په کندهار کې دا ما څو پلان ویلي دي همیشه به وایم که څوک په دې امید سوله کوي یا راځي چې ما ته به د میاشتې په آخر کې سپین چک راکول کېږي باډي ګارډان به وي او موټران به وي دا سوله نه ده دا یو د اوږو بار دی چې موږ ته راځي موږ کافي اندازه مشکلاتو کافي اندازه بار هم پر اوږو باندې پروت دی که څوک د یو نورمال ژوند د اشغالولو دپاره راځي د یو غیر نورمال ژوند څخه چې په غره کې ژوند کوي په دشت کې ژوند کوي په باغو په باغچو کې ژوند کوي تر هغه راشي د لیو خپل کور ته و خپل کلي ته و خپل مسجد ته دا صحیح خبره ده موږ د هومره کومک ورسره کولی شو چې تر هغه وخته پورې چې دی ځای پر ځای کېږي یعنې درې میاشتې د دې لپاره مرکز سولې ملي کمیسیون ټاکلی چې درې میاشتې پورې موږ د دوی مصارف ورکوو د کور ورکوو ډوډۍ ورکوو ځای ورکوو صحي معاینات و صحي ضرورتونه چې دوی لري هغه ورکوو که سواده موزی ته ضرورت ولري هغه ورسره کومک کوو که حرفوي زده کړې کوي هغه ورسره کوو که معلم دی معلمي به ورکوو که دوکاندار دی دوکانداري به ورکوو که مځکه غصب شوې ده هغه به ورکوو دا مهاله چې څوک تسلیم شوي چې ښه بېلګه تېره ورځ پنجوایي ولسوالۍ یوه دوی لپاره شته دغه شان دوی لپاره ځای شته د دوی لپاره ډوډۍ شته د دوی لپاره قومندانانو ته دغه قومندانانو چې زما په خیال یو څه مادي امتیاز یې لوړ دي تر دې کسان هغو ته د کورو کرایه کور هغه هم ورکول کېږي دا نورو ته هم کور شته مطلب تر درو میاشتو پورې په درې میاشتو کې باید موږ دوی په جامع کې پیساب ور و تری کور غټ کو چې پکشي کې پکشي غټ سي په خپل جامع کې منحل سي نو غلطه کدي کې مزه که چا خسته او هغه کې به کومه کو سره وکړو کې دکان لري دلې و دکان به ول جوړ کو کې ماموریت کاو ماموریت ور ورکو نو کې درس وایي درس په پوه وي یعنی هغه د غو سره ستام په دې امید نه چې د میاشتې په اخر کې و بالا دوی ته سپین چک وي او هغه داسې ویل کېږي ولی سم سره چې تاسو ته زراعت طبخه کې زیاته چې دلچسپي لري په داسې حال کې تاسو په خپل فارغ شوي هم یاست د زراعت څخه خو په کندهار کې په دا وروستۍ لسیزه کې د وچکالیو سره سره زراعت په برخه کې موږ زیات تاوانونه لیدلي چې په هغه ولسوالیو کې چې حتی په خپله د بهرنیانو له خوا څخه دوامداره عملیات شروع وي په زرګونه میوه لرونکي او غیر میوه لرونکي ونې لبی خطر خوشل سی بی جی فصل بونا زرا تاکان لبی خوشل سی بی جی په زرا چن زکو کی په باغونو کی سڑکونو تیر سی بی جی د کندهار زراعت ډیر زیان مسوی په دغه برخه کې څه کول په کار دی او څه کړی دی په خپل چې بهرانیانو د صدمه زراعت د مختلفه سوال ده د کوم جمعونی بیر په خپل سره کړی چې ستاسو سره کړی چې تاسو ورنجزو وي ته تاسو خو لیدلی تابان په دې شک نسته چې موږ په دغه ځینې ولسوالیو کې د جنګ په حالت کې هلته په تبن په جنګ کې الواوې نه ویشل کېږي هلته خرابوي کېږي زخمي دي مړی دي شهید دي دا د درختې کښل یا د درختې ایسته کول دا زه فکر کوم چې که ډېر ضرورت نه وي صحیح کار نه دی تا د درختو د کښلو د خارجانو موږ ولیدل چې دا حساب موږ سره وکړي حتی کمیسیون د کابل څخه راغی رئیس جمهوری پورې دا خبره ورسېدله په مقابل کې په میلیونو درختې کښېښول شولې بېرته د انارو باغونه کښېښول شول چې دغه خارجانو پیسې ورکړې په میلیونو میلیونو ډالرونه د دغه باغو قیمت ورکول شي کېدای شي هغه جبران چې په دغه لس کلنه جګړه کې رسېدلی دي د زراعت په برخه کې نوي درختې وي نوي څه چې په دغه برخه کې لیکېږي هغه به جبران نه دا خو صحیح خبره نه وي اوس یو درخته چې غټېږي ثمر ته رسېږي هغه یو رقم دغه د مداش ته بیا بل نه عالج دی چې بیا به درې څلور پنځه کاله پر دې تیریږي پر اصولو به راځي دا بله خبره اما موږ دا محاسبه د خلکو د هغه معمولو شرایطو په اساس باندې وکړو مثلا په ژړۍ کې د یوه تاک قیمت دوه نیم زره افغانۍ
د خلکو دا معمول دی چې مځکه خرچیږي باغ خرچیږي د تاک په حساب باندې چې تاک په څوک دی په 2,500 افغانۍ څو زره تاک دی یا 200 تاک دی په هغه حساب پیسې ورکوي په ارغنداب کې دا قیمت یو څه لوړ دی په دې خاطر چې ښار ته نږدې دی یا به مځکه شي یا به تاک شي یا به انګور شي دا تقریبا د 500 په شاوخوا کې یعنې دا تاوانونه چې خلکو ته ورکول شول د دغو شیانو د دغه په اساس باندې ورکړه څه چې تثبیت شوي وه څه چې لیست شوي وه د ولسوالیو د شوراګانو د خوا څخه راغله خلک ماپخل 9 میلیونه ډالره وه که څه وه د تاوان چې تثبیت شوی وه د ژړیو د ارغنداو د پنجو یا ورکول شوی هم دی خو د هغه په اساس سره ورکول شول د هغه په اساس سره ورکول شول یعنې اوس هم اسناد د هغه شته نو دغه ونیو د ونو د درختو تلافي شوې ده حتی کورونه اوس په ترکو کلاچه کې تاسو ورسی په ارغنداب کې هغه کورونه هغه داسې کورونه وو چې په هغو کې چا ژوند نه کوه حتی د روسانو د وختو کورونه چې نړېدلي وو هغه هم په دا حساب وي زموږ کور په خپله په کواک کې په ارغنداب کې هغه هم د روسانو په وخت کې نړېدلی وو هم هغه هم په دغه محاسبه کې راغلی وو په دغه خرابیو کې راغلی وو چې د خلکو کورونه ونړېدل مثلا داسې ډېر شناخته کسان په دغه شکل سره نه وه لکه دا خلکو چې میډیا چې تبلیغ کړل اوس درختې وچې شولې سید د هغه درختې وې چې خلک نه شوی ورتللی یعنې د دغه بمباریو تر مخه یا د جنګ تر مخه هم خلک نه شوی ورتللی ګرد ماینونه وه په دې کې اوس په انار په درختو پورې وچ شوله انګور په درخت په تاک پورې وچ شول خلک ورتللی نه شوی خلک نه وه هلته بلې د کوکنارو کرکیله د ټول هیواد په کچه چې زیاته کرکیله دلته په کندهار کې کېږي یا په دغه ځم کې کېږي همیشه دلته کمپاین په داسې وخت کې پیل کېږي چې هغه ثمر ته رسېدلي وي هلته نیش اخیستل کېږي ولې دلته اصلا داسې نه کېږي چې کله څه کرل کېږي کله تخم کرل کېږي مخکې تاسې مخ ونیسئ مخکې پر دغه باندې غور وکړئ چې څنګه کېدای شي بزګر راځي خو بزګرو ته به دې معیشت ورکړو یا د دوی دپاره داسې پروګرامونه په لاره واچوو تر څو دوی د کوکنار د کرکیلې څخه مخ راواړي او داسې څه وکړي چې هغه غنم جوړ بشي یا نور څه حلال څه وکړي ډېره ښه خبره ده دا زما خپل دلیل هم اوس په اول کال کې چې زه راغلم تریاک په کندهار کې نصف مات پر ما ډېر اعتراضونه هم وشول چې د زموږ سره همکاري نه ده کړې وزارت د مواد مخدر پر ضد وزارت هغه راته وویل چې تا همکاري نه ده کړې ما رښتیا همکاري نه وکړې په دې خاطر چې ما زه بزګر یم زه کوکنار کرم تریاک ولې ونه کرم ته چش راکوې ماته چش راکوې مثلا زه 10 کیلوګرامه تریاکو دپاره زه نه سړک غواړم نه پل غواړم نه شی زه کوژه باندې باروم ځم تر ځای چې وړم اما ته ماته اوبه راکړه ته ماته سړک راکړه ته ماته پل راکړه ته ماته بازار راکړه زه غنم چیرې خرڅ کړم په دغه قیمت چې زه غنم تولید کوم زه چیرې خرڅ کړم څوک یې راڅخه رانیسي په دغه خاطر ما WFP او نور ارګانونه چې غنم د باندې څخه راوړي هغو ته ما چې تاسو ولې غنم د باندې څخه راوړي دلیې رانیسي چې خلک په دې پوه شي چې زما غنم په کافي اندازه په مناسب قیمت خرڅیږي تریاکي څوک نه کوي تاسې د خارجي ملکو څخه راوړي یوازې د بیمې او د ترانسپورټیشن قیمت دلته پر مارکیټ تاسو واچي تاسې 1 کیلوګرام 2 افغانۍ تر مارکیټ لوړ رانیسي خلکو ته دا اطمینان ورکړي که چا کوکنار وکړله زه مسول تېر کال مو دا کار وکړي د نیش پر وخت یا د نیش نه مخکې وخت کې مو یو څه مات کړ چې هغه هم زموږ کندهار د غنه کې لوړ شو او درېمې درجې ته راورسېدلو هغه د وزارت مواد مخدر پر ضد د مبارزې وزارت دغه راز سږ کال اوس دا د پلان مو دغسې دی چې خلکو ته مو وختي هم ویلي دي چې موږ کوکنار نه پرېږدو اوس مو هم دا د مجلسونه شروع کړي دي چې دوی ته دغسې چې غنم و کود و هر شی چې کول کول کېږي بدیل معیشت پروګرام باید هو شته خو بس تخمونه دي توضیح کېږي په ډنډ کې اوس د ډنډ ولسوال په مجلس کې ویلي چې هغه غنم پر وخت ورسېدل خلکو وکړل تریاک هېڅ نشته تېر کال غنم موږ ته راغلو تر وخت تېر به ګرد یوړه په بازار کې خرڅ کړو نو اصلا کښت د تریاکو بزګر اصلي بزګر دا کار نه کوي دا د قاچاقبرانو کار دی اوس تاسو وګورئ سږ کال میوند ولسوالي تقریبا د 6 کیلومتره په اندازه ځمکه د شتیم ځمکه د دولت ځمکه د خلکو قبضه کړې ده په دوه کې برمې وهلې دي په دوه کې واټر پمپونه ورته ایښي دي اوس موږ هدف د پلادا د دغه ځای څخه شروع کړو د دې ځای څخه ماتو دا داس خلک دي چې موږ مات نه کړو دی بل شي کری هم نه ولی صاحب ولی هر کال
تاسو ته د وزارت لخوا څخه ټارګټ درکول کیږي پلانې ولسوالۍ کې دوه ځمکه په پلانې کې دوه په پلانې کې دوه لکه تېر کال تاسو ته تقریبا 8000 جریبه ټارګټ درکول شوي چې دا باید واړوئ ولې له یوه مخه نه اړوئ د یو مخه څه خو نه مصارف یې نشته دغه کولی وزارت مصارف غواړي دا کار سیمې مخکې تر مخکې په نښه شوي چې دغه باید واړوئ اونو خدای ته دغه اخري هغه سټلایټ ته لارې څخه دی نقشه اخلي نقشه اوس ما سره ستا کو ته نږدې را څخه تر ویر شم ته مې وان په ولس ولي کې یو ساحه ده چې ګرد وګوره ګرد ته کسرا ده غد تاریا کو د ګل ده هغه ځای په نشه کړی دی بیا نو پاری سم دی هدف دی نه اوس پر هغه باندې ما جنجال وسلو کې ما چې دا ساحه په نشه کړی دی چې هغه کیس دا ټارګټ نه پوره کیږي اوس د کندهار شار دی په ټارګټ کې نیولې دی په کندهار شهر کې تاریخ چیرې دي خو نشته سره نو تا یا ارغنداو نیول دي پر ارغنداو کې مسش کاری تاریخ نشته ډیر سمو کې او نو په شهر د باندې نو اوس موږ دغه دار چې میوان څخه د خیر شروع د شوونی وروزنی په برخه کې هم تاسو یاد ونه وکړه چې ډیر لا ستراونی لرو هغه چې په سلګونه شوونی دي بیرته لا ستراو ده ان چې د زکوونکو شمیره به هم ډیره سوي او موږ په جریان کې چې د زکوونکو شمیره هم ډیره سوي هغه ولسوالۍ چې هغه د دولت حاکمیت نه لري تاسو لاسرسی نه لري د هغه ځای د بچیانو لپاره د هغه ځای د ماشومانو لپاره تاسو اندیښمن نه یاست چې ټول بس د پیښې اندیښمن دي پیښې اندیښمن موږ د هغه لپاره پلان لرو دوی ولسوالۍ موږ تر اوسه پورې هلته حکومت نشته مثلا غورک دی او مې نشین دي چې هغه هم غورک ان شاء الله په هفته دوه کې به هلته عملیات وشي او هغه ځای به هم بیرته سره او پسې به مې نشینم تصفیه شي د هغو دپاره موږ دلته په مرکز کې د ناامن ولسوالیو په نامه یو پروګرام لرو د لیمو لیلیه ورکړې ده د لیمو ځای ورکړې ده د معلمینو په ساحه کې هلته شاګردان چا چې غوښتي دي اصلا نفوس هم اوس ډېر لږ شوی دی ډېر خلک یا ښار ته راغلي دي یا نورو ولسوالیو تللي دي هلته ژوند کول اصلا ګران دي اولو چې دا کلینیک نه مثلا هغه مخالفینو خود دی نه دي چې ځان ته یا خلکو ته کلینیک جوړ کیه مکتب جوړ کیه نه سور کوله په خاطر خلک یا نورو نږدې ولسوالیو ته ځي یا شهر ته ځي اما څه چې پاتې کیږي غریب دي یا قدرت نه لري د هغو لپاره موږ دلته د نه هم ولسوالیو تر نامه لاندې یو پروګرام شروع کړی دی په هغه کې دوی درسونه وایي او نور نو په ټولو ولسوالیو کې زموږ مکتبونه فعال دي ما د تو د ډن ولسوالۍ کې یو دېرش مکتب دي ټول فعال دي یا مثلا په د ښار په شاوخوا کې ټول مکتبونه فعال دي شولې کوټ کې تاسو ولیدل څو ورځې مخکې مکتبونه 15 مکتبه فعال شول په جړی کې په پنجوایي کې په میوند کې خاکریزو حتی په نیش کې هغه ورځې نشته ولاړم هلته هم مکتب فعال و 15 تنه لسانسه استادان چې موږ په کندهار کې نه لرو هغه هلته تدریس ورکوو تعداد د شاګردانو چې زر عالم یو لک او 30000 په هغه کال اوس یو لک دونی وزره شاګردان دي 30000 انجونې اوس مکتب ته ځي په دا چې هتاه په ولسوالۍ په جړې ولسوالۍ کې 1200 دي په 1200 تنې انجونې ته ځي د ډن په ولسوالۍ کې 3000 تنې انجونې چې دغه مکتب ولې سب ورستوي د مرکی ورستوي تر ازو د شروال سب وجود سو د هغه د څوک چې په هغه طرحان و د هغه پیښې څوک چې په دغه قاتلین و هغه رسنۍ په ګوته کړه هغه په خپله رسنۍ باندې ښکاره سو اعلان و چې دا نیول سوي چې څوک چې نور ترورونه ترسره سوي چې په اکثره مواردو کې هغه رسنۍ ته اور په ګوته سوي چې دا ګواکې ونیول سول تاسو په خپله یو وخت په خپله پر علني محکمه باندې ټینګار کوئ چې په ځینو باندې علني محکمه وسي هغه د رسنۍ د سر خبرې چې رسي ولې په دغه سم واري د کیچا سره خلک ترونه کوي مطرح کسان د منځو دي ولې د علني پریکړې یا د علني محکمې په برخه کې تاسو قاطع وګت تصمیم نه زه وسم په هغه کې ده چې بعضو مراحلو کې لکه په نورو دنیاو کې په نورو قضاو کې چې علني محکمې کېږي دلته هم باید وسي مجرم باید معلوم شي علني محکمه شي خلک یې وویني جزا او هر څه ورباندې تثبیت شي اما دا بیا هم ما درته ویل چې زموږ مشکلات په قضا کې نهایت قلت د پرسونل دي ډېر محدود او زموږ د کندهار تشکیل د قاضیانو زما په خیالي اصول شپږ دي کې اصول اته تنه دي اما موږ عملا فکر نه کوم چې شل قاضیان دي موږ ولرو نو دا هغه ستونزې چې انشاءالله په ډېر نږدې کې باید حل شي او زموږ په اولیتو کې دا قرار لري همیشه زه خپله د قاضي القضاء صاحب سره چې زیاده پوهنتون د وخت پیژنم سره همکارانو د هغه سره په تماس کې
حتی خپل د رئیس جمهور سره دا موضوع مطرح کړی دی چې دلته اختصاصي محکمې په بعض حالات کې ایجاب کوي چې راشي دلته د موقت وخت لپاره قضیې وګوري، قضایاوې وګوري، فیصله پرې وکړي او لاړ شي. نو په جریان کې دي دا شیان، امید دی چې په آینده نږدې کې یو مثبت جواب ډېره مننه. د وروستۍ پوښتنې په توګه د کندهار اوسنی امنیت څه ډول دا؟ بیا هم هغه پوښتنه ده چې د ښاریانو څخه باید اوسي. زه فکر کوم چې زما په نظر خو ډېره ښه ده، نظر به کال مخته یا نظر به دوه کالو مخته دشمن ضعیفه شوی دی، په دې کې شک نشته. دشمن ډېر تلفات ورکړي دي، په هر لحاظ ډېر سینیر کسان یې نیول شوي دي. نو اوس د دوی لپاره فقط د مین ایښول یا دغسې یو ترور په یو ګوښه کې په یو کونج کې چې زمینه ورته مساعده شي دغسې کارونه کوي. اما نور تګ راتګ د خلکو اوس تاسو وینئ، اوس خو نو کې هوا یخه شول دوې درې هفتې مخکې چې تاسو د جمعې په ورځ مازدیګر د ارغنداب د خوا څخه د لارې لیدلې وای چې په کوم اندازه موټران راځي، یا د دالې د بند خوا څخه چې څونې کسان راځي. یعنې ما عکسونه ما ته چا راوړل، په قطر کې هغه د امریکا کې د لاس انجلس رشاور ساعتونه چې د کارو څخه خلک رخصتي شوکیان دي وایم دغه بیروبار زیاتی، تګ راتګ زیاتی. ولسوال اوس په خپله یوازې ګرځي او کلو ته ځي، شوراګانې جوړي. تر پروش کار پر د جړې ولسوال تر ډمبر سړک څخه تلای نه شوی، اما اوس په نلغام کې دی له تګرځي خلکو سره کښېني په کول په سره لګي او په هغه ځای کې امدادي مواد ویشي یا د مکتبونه یې کتاب کوي. نو زه ښه شار ځابي کوم، امید دي چې نور هم ښه شي. ډېره مننه ښاغلي واجد صاحب محترم، ستړي مختلف په ودانۍ درته وایو چې تاسو حاضر سواست په دین تنظیمو د لاروبار ویبپاڼې سره شایسته مرکه وکړه. کور مو ودان د لاروبار درنو لیدونکو لوستونکو مینهوالو، دا و په کندهار کې د کندهار والي ښاغلي ډاکټر صاحب تر یوې ساعت سره ځانګړې مرکه. ډېره مننه، کور مو ودان.